حسن علي پاکستان کرکټ بورډ دا اخطار ورکړی چې عدالت تامین کړي که نه ولس ته به هر څه روښانه کړم. میجر کرکټ لیګ کې سټیو اسکار واشنگټن او فریډم لوبډلې ته ماتې ورکړه او د راتلونکي آسیا جام سیالیو لپاره هندوستان خپله لوبډله اعلان کړه. د فری هټ یوټیوب چینل خوږو لیدونکو سلامونه، ستړي مشئ، تمه ده چې روغ او جوړ به اوسئ. خوږو لیدونکو که تراوسه مو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، هیله ده زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، د زنګولې نهانو شرنګ به یوال انتخاب کړئ ترڅو زموږ هر نوې ویډیو تر نورو وړاندې تاسو ته ضرور رسیږي. د پاکستان د کرکټ ملي لوبډلې تکړه او چټک توپ اچوونکي حسن علي ویلي اوس د دې وخت را رسېدلی چې پاکستان کرکټ بورډ باید دلته خپل حقوق ورکړي که نه زه به ولس ته هر څه روښانه کړم. حسن علي دغه خبرې وروسته له هغې کړي چې نوموړی په دې وروستیو کې ملي لوبډلې کې نه لیدل کېږي. حسن علي د 2020 کال نړیوال جام وروسته هغه وخت چې د استرالیا خلاف په پیلو پکې کیچ وغورځوه بیا به خپلې لوبډلې کې نه دی لیدل شوی، نو حتما نوموړی به غواړي یو ځل بیا ملي لوبډلې ته راشي. د امریکا متحده ایالاتو اړوند میجر کرکټ لیګ په دویمه لوبه کې سټیو اسکار او واشنگټن او فریډم لوبډلې سره مخ شوې. واشنگټن او فریډم په شلو اورونو کې د ولو غواړو په سوځېدو 144 منډې وکړې او سټیو اسکار لوبډلې ته د 145 منډو هدف وټاکه، چې یادې لوبډلې ته د 145 منډو هدف د 5 لوبغاړو په سوځېدو سره په وروستي اوور کې پوره او لوبه یې وګټله. د دې لوبې د غوره لوبغاړي جایزه عماد وسیم ته ورکول شوه. نوموړي د 240 منډو جوړولو سربېره یو ویکټ هم ترلاسه کړې وه. او د پای خبر دا چې هندوستان د راتلونکي 2023 کال آسیا جام سیالیو د یوه داسې لوبډلې اعلان کړه چې هیڅ یو لوبغاړی په ملي لوبډلې کې لس او له دې پورته سیالۍ ډېرې ترسره کړي او ډېری یې په لومړي ځل لوبډلې ته اخیستل شوي دي. اوروتوراج گیکوارد لوبډل مشر، یشس بیجیسول، راہل ٹریفاٹی، تلاک وارما، رنکو سنگھ، فرباس سمران سنگھ، جتیش شرما، شیوام ڈیو، شیوام ماوی، روی بشنے، واشنگٹن سندر، شہباز احمد، اویش خان، اجدیپ سنگھ او مکیش کمار په دغه لوبډلې کې شامل دي.